مابدات بنزد يسكال لأفغانستان كورتول جي ميرا والا ميساتا ميستمالوا أسلم موركو تاكات موركو دا يونا سورد خدا مالا فالي او زما سره نظر اتی دشمنی وا زما نظر اتی مخالف وو ته مال غره وی نو دا فوج مال راغلی دی کزف فوج لو ورغلی دی په مخ کې دی د وزن زتاړې پسې بچاو وا چې وکه جنگ سره وکه نمار تويلي شمانم مجلة دا بلدنگ لرسول مجلوينو مجلة شكارا كيزي دا بلدنگ شيني دا بلدنگ شيني او د دې بنیادو ته هیڅوک سپورت نشي ورکولی دا د تاریخ فیصله ده او مارتولوس خدای کیسه ده په دا یوروپ کې څه کیمیکل چې دي په سل منزله بلډنګ باندې څه کیمیکل وپاشي هغه په هغه ځای باندې کشي نو په اخر کې زه دا وایم چې کوم جومات او د کوم جومات مشر چې دی چې هغه دا ارزو لري او دا مرام لري چې زه به په کوم کې بېاتفاقي ختموم زه به د زویو خیلي په بنیاد چې کوم نفرتونه دي دا ختموم زه به روغې جوړې کوم نو اول به خپله اصلاح کړي اول به نېشنل پارټۍ پخپل منځ کې که څه هم څه بېګانګي ده خفګان دی لېرېتوب دی نو چې دا ختمېږي او وینې پارټي یو منظم جماعت جوړیږي ورورولي پکې راځي اختلاف پکې ختم شي نو بیا به موږ په بله خوله باندې خلک ګرځو هغه خلکو ته به دا خبره موږ کولی شو چې په پښتون کې د یووالي ضرورت دی چې زما په پارټۍ کې یووالی راځي موږ دا کیبینټ خلک ناست دي موږ به نور هېڅ نه یې کړي خو موږ یوه فیصله کړې ده ما په اول اجلاس کې دا ورته وویل ما په الیکشن کې ستا اخیستل د هر چا جمهوري حق او دا به څلور کاله پسته بیا دا حق د هر چا وي ملګری به سره کښېني یوه ډله به یو خوا ته بله ډله بله خوا ته په الیکشن کې لیکن پس د صدارت راتلو پس د الیکشنه ما زه تاسو ته دا خبره کوم بیا
عوامي نشنل پارٹی آخر خبر دا چه موج اچھا دا اجازت تم نور کو نبلوچستان پرستان دا چا جاگیر دی او نسوک دا دی جاگیر دا جوڑ دا لیسی پشتون نند بلوشتان پشتون آمن تا دیر ضرورت لری پشتون په بلوچستان کې دا خبره کول چې دی تر کوټې پورې دی دا حدود موږ د چا سره نه منو پشتون تر هغه ځای پورې دی چې چیرې د همت سره دی چیرې د جرأت سره دی چیرې د په موټ کې طاقت دی دی چې هر چیرې مزدوري کوي دی چې هر چیرې کاروبار کوي دی چې هر چیرې ترانسپورټ چلوي پښتون تر هغه ځایه پورې دا وطن دی زه زما وطن دا ټول په بلوچي سیمه کې موږ پراته یو کنه نه وتره به ولیدل زه تاسو ته په دعوې سره درته وایم زموږ سروې دا ده کم از کم پنځه لکه پښتانه په بلوچي سیمه کې پراته دي د کپړې دوکانونه د ده دي تنورونه د ده دي هوټلان د ده دي په دا ټوله بلوچي سیمه کې کم از کم شپېته پرسنټ بزګران پښتانه پراته دي نو زه کراچي سره ډېر تړونه په اوستون لرم زما ژوند د کراچي او د سند سره ډېر زیات تړلی دی زه داسې
سرا او زمازي من داري دا كراشي سرا تلون بيوستون ختم سي دا ديشي جازت مرشات نور كو چز مرد پار دا سورتيال پيدا مرد آكي كتون وده دا ماسر مني بلوش بداسي بلا باني پروت دي چه سبا ما تا مشکل پیدا کیش نور پریش دي ایو درو بدي اولیش دا قوات شاد دي دري ورز بانسي اتیا پرسن تا پرسن بزنس تاوان وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول بلوش رموشنا خراب او سپاخ برداد او دوما داستا فرمولوخ گسر نمنو ستا فرمولوخ گسر رتو داتو چی سکه تدیر خطرناک خواست روانه تدیر خطرناک چمونه که پدا تواما لازر خلق جرسو كرارا سبا زجر كرا وارما زادا پشتون وطن جلاكم تچات تلاري ورشت تتوك پاري تبا پشتان وطن جي كم قوتون تا همت ورکي وإذا جنا پور جوړوم ته چاته لاري ور خلاص سي ته چاته لاري ور شي بدا ملکي با با عين پا قانون سره اسمبليان سره مش خپل وطن پښتون وطن به مړ لكن
بابا در زمان تا موقع مور کوا یاد ولر اسمبلی لرا سپا الیکشن کی زوا خلا پشتانه چا پر بات کړی دی دمردم شماره بای کاټ پښتانه دی په مزه کراو اوس وای په برابر سره تقسیم کړه هلکه کته دوه کورونه در جوړ تا بلس کورونه درش کړي وای نن به زه شپېته وای دی به څلوېښت وای نیمه پهنی به ولې ورته ویلې د چا په خوله باندې دې پایکاټ وکړي بیا الیکشن وسو په ملک کې د ملایانو پسې ګایږي مولانا واسې دومرې وګټلې پلانه دومرې وګټلې هلکه خلو جیبو ته ګورې څه کار دی نو تا به په الیکشن کې ولې بایکاټ وکړي اول ورځ مې عثمان ته ویلې دا د ژړک په پروګرام کې ما ورته ویلې عجبه خلک یاست د پښتنو خبره کوئ د پښتنو د یووالي خبره کوئ زه چې سره درسته وایم د لور لایي د ادم خان ډول مې په غاړ کې اچولی دی په دا ټول وطن وګرځېدلم چې پښتونخوا اتحاد راسه وکړه پښتونخوا اتحاد راسه وکړه پښتونخوا اتحاد هلکه تا د نجونو د دریام ومات نه وویل دا د یو فوټ چې ده ستا د خوا د دریا ږغ نه راځي او ته چې د ما سره یو نسی ته چې د اسفندیار ولی سره یو نسی په دنیا کې ته یو پښتون نسی یو کوالی ته به د اسفندیار ډلې پسې ځي.